سلامونه ملګرو تازه خبر او ډېر غټ خبر چې په خیبر کې په باړه کې یو لوی جلسه وشوه د ملک نصیر کوکخیل مشر علي وزیر او د ورسره د حاجي صمد خان چې د پښتنو د قومي جرګې منبران هم د دوه دي چې کې د ټول پښتون مشر او د پښتون د قومي جرګې مشر ملک نصیر الله کوکخیل لپاره هم دغه آزادیدلو لپاره او دغه د راتلونکي د لایعمل لپاره یو لوی غونډه وشوه چې پکې ډېر د لري ځایونو څخه مشرانو شرکت کړی چې پکې مشتاق احمد صاحب هم شرکت کړی د ورسره د پی ټی ایم مرکزی کمیټې ټول ملګرو چې کوم د ورسره پکې شرکت کړی رحمان وزیر روحاني پښتني سمیت نور ملګرو چې کوم دغه هم په دې کې شرکت کړی ورسره مفتی کفایت الله هم دغه جرګې مشر چې کوم د هغه هم په دغه سربراهي کې اخري خبره چې کوم دغه تر سره شوله دغه ملګرو دغه پښتنو مشرانو د آزادولو لپاره دغه پر خلاف چې کوم روان کریکډاون د دروغ جنې پایار ډیر به انتهایی یعنی به عزت پایار کېږي چې هیڅ د منلو وړ نه دي پښتنو مشرانو باندې داسې سپک او داسې به عزت الزامونه لګول د 400 داسې نور چې کوم دا ډیر زیات یقینو که د پښتنو د پاره ډیر د درد او د غم خبره هم ده چې زمونږ په مشرانو داسې پایارز کیږي چې هغه بالکل د هغه د شان سره چې کوم د مطابق نه وي هغه دغه پښتنو د شان سره مطابق نه وي بلکې داسې پایار چې کوم د په داسې خلکو بیخي نه وي په کار چې پیوشي باید چې عوامي رد عمل ډیر زیات سخت وي دغه لپاره ځکه چې روان وختونو کې زموږ تاسو مشرانو عزت ته لاس نه واچول کیږي زموږ تاسو د مشرانو پټکی هغه نه قطع کول کیږي ځکه چې داسې تسلسل چې کوم د روان دي د ډیرو مشرانو سره باید د دې لپاره یو کلک لایحه عمل کوي د ټولو پښتونخوا کې او دغه پښتانه چې کوم مشران دي هغه باید په شریکه سره دغه د پرمختګ په لپاره چې کوم د صلاح عمل توګه چې دغه مشرانو د خلاصولو لپاره پوره هلې ځلې وکړي